جناب دا یو پیر صاحب دی او په سند کې دی غالبا او د دې څو ویډیوګانې ما کتلې دي چې کله دا سند راشي نو دی ورله راوځي او دغه ته سم دی. صحیح ده؟ نو ګوره زه تاسو ته یو خبره کوم ښه، دا کرامت او دا لویه درجه دا د عمر رضی الله تعالی عنه دی. ښه الله دې موږ معاف کړي. بس دا سند نه دی، زه وایم سند زمونږ د پاکستان نه نه دی، 50 سال وروسته دی. هسې مثال کې طور پر پاکستان غم دی، خو دا د دې نورو صوبونو نه دی، دا 50 سال وروسته دی. ځکه دننه پکې ډېر عجیبه نظام دی. مونږ هر ځای ته په سند کې ګرځېدلي یو، ډېر پکې ګرځېدلي یو. نو جناب دا داسې نعوذ بالله د عمر رضی الله تعالی عنه داسې دور دی او بس دا د عمر صاحب په شان داسې مخامخ کېناست او بس هغه د عمر صاحب ایمان و شاته بس عجیبه قربانۍ وي. دا اوس یو پیر یو په مخ باندې او په مخامخ په سیستم بدلي او ټک مونځ باندې کوي. ګوره یو ځای ته یو پیر راغلی او پیر کنه دم یې کو دم، او زه درته یقین په الله خورم چې په هغه کور کې و قسم یې راته وخوړو. ګوره بعضې پیران شته پکې دا دنیا د چا د مخه آباده ده. اوس هم دې دور کې کامل پیران شته، کامل چې د الله سره ډېره نږدې رابطه ده، خو ګورې هغه پکې ډېر کم دي. ښه ډېر کم دي. ګورې ټول یو 50-60-70% پکې دا 2 نمبر دي. ما ته هغه کور والا قسم وخوړ چې دی ماسپښین مونځ نه مخکې راغلی او ماښام لاړی، یو مونځ یې نه دی کړی، یو مونځ نه دی کړی. ګورې بزرګان لیکي که نه، وایي که په هوا دلی یو کس رالی په هوا باندې که نه، او د سمندر د پاسه مسله واچي او مونځ کوي که نه، خو چې د الله او د الله د رسول وحدانیت بندګي او د نبي اسلام طریقې پکې نه وي او 5 وخته مونځ نه کوي که نه، دا څه دی؟ دا شیطان دی. ښه پوه شوئ؟ نو الله دې موږ معاف کړي. جناب دا عمر رضی الله تعالی عنه چې خطونه به یې غورځول ښه دریای نیل ته او حکم به ورته کوو چې ګورې که د الله په حکم چلیږي صحیح ده، او که د هغه په حکم نه چلیږي موږ ته ضرورت نشته، ځه خپل کار کوه. دا حکم دې څوک کوي شاته پسې ډېر عجیبه قرباني. ښه نو الله دې موږ معاف کړي. یقین وکړه چې دې بعضې دا خلک نه دی بچې د دجال سره به څه کوو، دجال سره زما سره هغه غم شي چې د دجال سره به کوو څه، هغه سره خو به جنت او جهنم دواړې یو قسم ده، هغه خو به یو کس په منځ دوه کوي، لکه هغه ته به څوک ټینګ شي یا چې دې عامو خلکو ته مونږ ټینګېدی نه شو، نو دجال ته به څوک ټینګ شي. طرف سره ته دا ووایې الله د هغه سره چې څومره کسان ملګري تر دې پورې چې د هغه د ملګرو څاروي غولانځې به هم غټې غټې، او دا نور چې څومره ورسره دي دا نور کم مخالفین چې به د هغوی صحیح سوچه مسلمانان د هغوی فصلونه به اور لګي او ډېر عجیبه حادثات به راځي. لکه نو دته به والله به څوک ټینګ شي. د نن سبا زمانې دا بې علمه چې دا کم خلک ته او دا خلک ګمراه کوي چې دې ته د ټینګې څوک نه وي که نن ته ووایه هغه ته به څوک ټینګ شي. نو جناب ښه پیران هم شته، خو ګوره هغه پکې ډېر کم دي. دا اوس ګوره اوبو ته پروت دی، ته وایې چې نعوذ بالله د عمر صاحب دی او دا اوبو روح هخوا موړ کړو، دې خوا یې واړوه هغه سایډ ته واړو، او خلک هلته دی وایي د سره اړېدلې وایي نور هم سیوا شو. دا وړې خبرې دي. د عمر صاحب پیښې کول دا وړې خبرې دي. د عمر صاحب د طریقو پیښې چې څوک کوي که نه، هغه له پکار دي چې ځان ډېر برابر کړي، بیا راځي د عمر صاحب خبرې اترې دي کوي. بس الله دې موږ معاف کړي. مړه دا قوم دی چې بس ورپسې دی ورپسې دی.